السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه يرونو امید ان شاء الله چې ټول نو بخیش په ورځ مولا پاخه تیری اعظم د زیبار شیدان ته تاسو لای چې دی د سکرین په شیشه باندې چکر در کوم ټول نو را سره اوسه صحیح درون چې زه کوم ځای کې ایډیټینګ کوم ویډیو چاته جوړوم کوم ځای کې نو هغه ځای تاسو ته ښیم صحیح درون ټول را سره اوسه چرته ځایم صحیح ده دا غزی دی چې زی تاسو ته ښیم چې هلته کې ویډیو چې دی جوړوم او بیا تاسو ته اپلوډ کوم په یوټیوب باندې او فیسبوک باندې صحیح ده پلې د ډېر ښکلي موسم دی ماشاءالله نو ټول ورونه را سره اوسئ چېرته ځایم صحیح ده ماشاء الله کې چاپیرا شین موسم دا وګورئ گاو چتا است ماحول بار دینا ماشاءاللہ دل تک چلے میں ضرور ما او ویڈیو چ کو من تو دل تک ویڈیو کو مجھے پیش ماشاءاللہ تا سو کتی شگی چا پیر چلے کل موسم نے ماشاءاللہ پر لے دے گے چا پیر تا سو کتی شی څومره ښکلی موسم دی د الله رحم دی سپرلې دی ډېر ښکلی موسم دی ماشاءالله او ډېره زیاته مزه کوي او خوند کوي کافي واښو شو چې راشه خپلو وروڼو سره یو ویډیو شیر کړه او دا صاحبي باروزه
چکن دے کے ویڈیو کو ابے تاسو ته په یوټیوب په فیسبوک چې دی اپلوډ کو نو چې دا غزين او تاسو نو دا تاسو ته چې کوم دین ښکاری په سکرین په شیشه باندې نو باندې دین کې زه ټول ویډیو غانې کوم او به چې دی تاسو ته اپلوډ کوم نو ډېر خو موسم دی ماشاءالله وګه چې اپیرا بس شنکې ماشاءالله څومره ښکلې مزیدار تک شنه غنم چې دی شوي دي تاسو دا کتلی شئ ماشاءالله ښکلې غنم شوي دي ماشاءالله دا وګورئ تاسو څومره ښایسته ښکلي موسم دی نه الله رحم دی سپرلی دی او ډېر زیات کرویډیوز چې دی په دې ځینې کې مونږ چې دی جوړو او تاسو ته اپلوډ کړو بیا په یوټیوب باندې نو ماشاءالله ډېر ښکلي موسم دی نورم دی سپرلی هم دی ماشاءالله موسم د سپرلی دی نو ډېر ښکلي موسم دی ماشاءالله او ډېر خوند کوي او خاص کر دلته یو خبره مخې ته راته را یاده شوه راله چې مهربانو کې پلیز چې څومره د نه کېدی شي نو بوټي وکاري سپرلي موسم دی ډېر ښکلي نو بوټي وکاري بوټي کې ډېره پیدا وي بوټي وکاري او بوټي کې دا پیدا وي چې دې سره چې دې هوا تازه تازه لګي پیش اکسیجن چې دې د دې نه دغه کېږي انسان ته میلاویږي او
تازه تازه هواګانې ښه خپل موسم نو مهرباني کړئ چې نو ډېر ښه صحیح زه نور چې دی تاسو ته خپل چې کوم ځي نه تاسو ته ما خو چې ایډیټنګ پکې زه کوم ویډیو پکې جوړو باقي درته دا نور ښکلاګانې ښیم اسپیشلي تاسو سره ټولو نه اتفاق سره په شوق سره وګورئ صحیح ده او ماشاءالله ګیر چاپېره شنه غنمونه غنمان دي ښایسته ښکل ښکلې څه شوي دي بوټي ښکل ښکلې خلکو کرلي څه شوي دي نو دا راسه ټولنه په شوق وګوره د دې خبرو خیال وساتئ دې ته توجه ورکړئ چې چا بوټي کرلي نه وي بوټي والې هغه وکړئ صدقه جاریه هم ده او ثواب هم ده صحیح ده نو راځئ ما سره ماشاءالله بدل دکې ډېر زیات ښکلي ګنیم دي چې به د چا ورته شوخ کېږي پیش په ګنو ته بس همدلته کې ګني را ماتوي دا ګني دي وروره دا ستا سترګو د وړاندې دي هلته ښکاري چا هم ګنو ته تبه کېږي بس ګني را ماتوي او ګني ځي خو بغیر اجازه ته نه ولې بغیر اجازه ته حرام دي ګناه ده نو ډېر ښکلي موسم دي نو دا زموږ د کلي ژوند دي او زندگی ده چې په کلي کې زموږ تیریږي انشاءالله چې تاسو به ډېر څه خوند او مزه اخیستي دي ویډیو نه پوه شوې بیا راته میسج په ذریعه ووایئ چې کوم ویډیو هم خوښه شوې صحیح ده
تاسې وکړي کنه ډېر ښه. دا وه نننۍ ویډیو، انشاءالله چې کوم نور ژوندي زندګي وفه وکړه نو بیا به تاسو سره مونږ ملاقات کوو په دویمه ویډیو کې. نو مهرباني وکړئ زما په دې خبرو عمل وکړئ، دا کومې خبرې تمام مختصر وکړو په دې ویډیو کې. شاید که تاسو ته دا بوټي ښکاري نو به دا ډېر رحم دی او ضرور دی. اسفلي موسم دی، ډېر ښکلی موسم دی، او مهرباني وکړئ د دې قدر وکړئ، د دې عزت وکړئ، د دې خیال وساتئ. دا دې موسم، دا دې میاشت دی چې په دې کې مونږ دا کارونه لازمي وکړو، ټولونه صحیح ده چې بوټي وکرو چې څومره همدا وسه کېږي پوه شوې. صدقه جاریه هم ده او ثواب هم دی پکې پوه شوې. د دې شنو خیال ساتل چې دی زموږ د ټولو ورونو چې دی فرض دی چې ده وکړو. نو بوټي چې دی ټولونه وکړو انشاءالله دا خیر سره دی په خپلم کې دی په خپل پټو کې کرو، او تاسو هم چې دی نغه وکې اتفاق وکې ټولونه را سره چې بوټي لازمي وکړي. نو څومره خوند کوي ماشاءالله چې دا شنه شي، تاسو وګورئ ده دګې چاپېر تاسو دا وګورئ هلک اوس سپه ښکاره شو، وختي نه ښکاره کېږي. نو وګورئ دا څومره بوټي چې تاسو ته ښکاري، دا چې ماشاءالله غټ شي دا به څومره خوند کوي تاسو ورته وګورئ. دې چاپېرې څومره کې دي ماشاءالله، خولۍ در طرف ته چې څومره کیمره تاولی شي یا تاوې نه وګورو نو خوند کوي. خولۍ دی نو ماشاءالله چې په دې خولۍ کې مونږ دې خولۍ د موسم نه پیدا غواړو صحیح ده ټولونه. دا وګورئ شاته تاسو وګورئ څومره ښکلی موسم دی، څومره خوند کوي، څومره مزه کوي. نو دا کار ټورونه لازمي دي په اتفاق ته دا کار وکړئ چې بوټي ټورونه وکړئ. که دا ویډیو هم درسره خوښه شي وي نو مهرباني وکړئ همدا سکه راته ووایئ صحیح ده. ویډیو هم خوښه شي وي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.